د پولیو سکلو په باره کې به تاسو دا خبره ډیره زیاته اوریدلې وي چې ځینې خلک خپلو ماشومانو ته دا پولی نه ورکوي. وجې د دېنا چې هغوی وایي چې د دې اوسه پورې دا پته نه ده لګېدلې چې په دې پولیو کې دننه بیسه شي او دا ولې پاکستان او په افغانستان کې صرف ماشومانو ته ورکولی شي او په نوره دنیا کې نشي ورکولی. او کله چې دا پولی ماشوم اوسکي نو د هغه په صحت کې دننه داسې کمې تبدیلې دي چې دا د ماشوم په وجود کې راولي. نو دا درې واړه کم سوالو ندی د دې بزنن تاسو ته جواب درکوم چې په دې پولیو کې دن نوي څه شي او کله چې دا ماشوم ته ورکولی شي نو د ماشوم په وجود کې کمې داسې تبدیلې دي چې هغه راولي. او دا ولې صرف په پاکستان او په افغانستان کې ماشومانو ته ورکولی شي او په نوره دنیا کې نشي ورکولی. نو د دې درې واړو سوالونو جواب زه تاسو ته په دې ویډیو کې درکوم او تاسو ته مونږ دا شان روزانه میډیکل معلومات په پښتو ژبه کې راوړو چې تاسو ته مونږ دا میډیکل دومره آسان کو چې تاسو په پښتو ژبه کې په ډیره آسانتیا سره پې پوه شي او ستاسو چې کوم صحت او زندگی ده دا تاسو په بهتره طریقه سره تیرګي. نو اول سوال جواب دادی چې دا ولې په پاکستان او په افغانستان کې صرف ماشومانو ته ورکول شي او په نوره دنیا کې نشي ورکولی. نو دا غي جواب دادی چې په پاکستان او په افغانستان کې ځکه دا ماشومانو ته ورکول شي چې کم دا پولی وایرس ته دا صرف په پاکستان او په افغانستان کې او نور دا شان ساوت افریقا شوا او انډیا شوا چې په دې کې دا وایرس تر اوسه پورې موجود دی. نو د دې وایرس ختمېدو لپاره تر اوسه پورې دا پولی ډراپ ماشومانو ته ورکول شي او په نوره دنیا کې ځکه نشي ورکولی چې دا غینه دا وایرس ختم شوی دی. او دویم سوال دا دی چې ځینې خلک دا وایي چې دا ولې مونږ خپلو ماشومانو ته ورکو چې مونږ ته تر اوسه پورې دا پته نشته چې په دې پولیو کې دننه بیسه شي. نو زه تاسو ته په سیمپل الفاظو او په ساده پښتو کې داسې ویم چې کم دا پولی مونږ خپلو ماشومانو ته ورکو نو په دې کې دننه یو وایرس وي او وایرس داسې وایرس وي چې دا مړ وایرس وي او ماشوم وجود ته چې دا لاړ شي نو ماشوم ته هیڅ نقصان نه ورکوي. خو کچری یو ماشوم ته دا پولی نوی ورکړی شوی او دا وایرس ژوندی راغی د ماشوم وجود ته نو د ماشوم په وجود کې هغه طاقت نوی جوړ کم طاقت چې دا وایرس مړ کړي. نو د دې د وجې نه کله هم چې ماشوم ته دا وایرس ژوندی راشي او د ماشوم په وجود کې دننه پاتې شي او زیات شي او خور شي نو دا ماشوم بیا شیل او ګوډ کې او په روغه زندگی کې دا ماشوم بیا ګرځېدی نشي. نو د دې نه د بچ کېدو دپاره کم دا پولی چې ورکول شي ماشوم ته نو په دې کې دننه دا وایرس موجوده وي خو دا وایرس د مړی په حالت کې وي یعنی ماشوم ته هیڅ نقصان نه ورکوي. او دا چې کله د پولیو په ذریعه باندې ماشوم ته ورکړی شي نو د ماشوم په وجود کې دننه بیا یو داسې طاقت جوړ شي چې دا طاقت د ماشوم وجود ته کم چې په دا پولیو کې دا وایرس راغلی دی کم چې مړ وایرس راغلی دی او ماشوم صحت ته هیڅ نقصان نه ورکوي نو دا طاقت راوچت شي او دا وایرس ختم کړي او د انسان د وجود نه بهر ته وباسي. او د دې سره د دې ماشوم په وجود کې یو داسې طاقت جوړ شي چې دا طاقت پر روانه زندگی کچرې د ماشوم وجود ته دغه وایرس ژوندی راځي او خطرناک وي چې بیا دا ماشوم شلوي نو د ماشوم په وجود کې دننه ممري سیل ورته ویلی شي په هغې کې دا طاقت محفوظ پاتې شوی وي او دا طاقت د ماشوم په وجود کې داسې پاتې شوی وي کچرې د روانه زندگی کې ماشوم ته دغه وایرس راغی نو روانه زندگی کې دا وایرس د ماشوم وجود نه ختموي او ماشوم ته هیڅ نقصان نشي ورکولی.